د لیلۃ القدر د قیام فضیلت رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چا چې د ایمان په حالت کې او د ثواب په نیت د قدر په شپه کې قیام وکړو یعنی تهجد او عبادت وکړو نو د ده مخکنی گناهونه به وبخل شي. روجه ونیسه چې پاک الله رضا شي.